کنون زندگی بہتر نبینم مسلمانا مسلمانی کو جا رفت کہ ازیغا میں چشم شخص تر نبینم دا مسلمان مسلمانی چر تلاڑلا پدیڑو سو خپاوم نده خپا بیم سوک نده دا اللہ رب العزت کتاب دا الٹا خلق تی منع کئی کلوی پنجیریان دیوی سبق تی موانتی و تو ہوا ہے کنا تی خواتم نوائی کلوی دانمانی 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 دا صرف او صرف دا اللہ کتاب سر دشمنی دا چه دا اللہ رب العزت دی کتاب نا خلق بند کی نیو تا پخپل وائی نی بل تا پریدی پنجیری تی نخپل غرض لسو خوختل تی خو پی لکسبات کا لگو چه دا اور طویلی پنجیری چه دا راوڑا خپل مقصد لے و تسویلی دی خو چه ندی لگی نو دا اللہ کتاب سر دی نلگی ولیکن الظالمین بی آیات اللہ یجہدون خو ظالمان دا اللہ دا آیتونو نا انکار کئی قرآن کریم دا خلق ضرورتو دا وطن ضرورتو دا ملک ضرورتو او دا سے پری خودو چه بالکل محجور پری خودو دا قیامت پر ازبا نبی علیہ السلام ہوئی انا قوم اتخذو حاضر القرآن محجورا زما دی امتیانو دا قرآن پریخے ہو زما دی امتیانو بیا بس جواب کیا غزائے چه دا اللہ درباری او نبی علیہ السلام رپورٹ کون کے وی او رپورٹ کئی پا مجرم امت پاندی اللہ بدا رپورٹ نہ لی اللہ بدا رپورٹ نہ لی او چې نبی علیہ السلام پر رپورٹ کرالی نو بچ پشی بیا بسنگا بچ کی گی وارمان چې دی سره احساس وینو بس خبری دی کوای فو خدای که بچا کی فرق رازی دا سی ولدا زلون نیولی دی دنیا او دی دنیاوی تعلیم نه په نارینو کې فرق راځي او نه په زنانو کې فرق راځي هیڅ کې فرق نه راځي اسی به خبرې وکایي بس په یو وګي اوري او پاک وګي وباسي د بلا ځامن دا څنګه کې چې لګي پریدي او په بل وګي وباسي ځکه بیا ولګ مزغو کې شي ایثار شي چې په بل وګي وباسو دې کې ټیم لګي چې په کم وګي اورېدلې پاک وګي واپس